السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زما د لرو برګرانو پښتنو ورونو بچو خویندو ورونو، زه محمد یوسف بونیری ستاسو په خدمت کې حاضر یم. په نننۍ ویډیو کې زه تاسو ته د رحمان بابا په هغې کلام باندې خبرې کول غواړم، په کوم کلام کې چې رحمان بابا د الله سبحانه وتعالی سره خپله مینه څرګنده کړې ده او بیا ورته اظهار په کومو الفاظو کې کوي. الله دې کې چې موږ ته هم د رحمان بابا غوندې د غنی خان په شان، د ولیانو په شان، د صحابو په شان او د پیغمبرانو په شان مینه نصیب شي. راځئ چې رحمان بابا دا کلام وورو. رحمان بابا وایي کله شو ناکله خریدار یم ستا د مخ، تیر تر سر و ماله په بازار یم ستا د مخ، بې د ستا له مخه نور مې هیڅ په مخ کې نشته، هسې رنګ نه تلی په ناتار یم ستا د مخ، هیڅ په سترګو نه وینم د خپل صورت چې کوم دی، ډوب تر هسې حده په انوار یم ستا د مخ، دود د وکاږم په بانه د تماکو، سوی لغړن مدام په نار یم ستا د مخ، نور وګړي واړه همګي د دنیا کار کا، زه همیشه غرق په انتظار یم ستا د مخ، شکر چې اخلاص کړم د خلقو له مینته، سر په سجده ایښی مینتبار یم ستا د مخ، او هره خوا چې درومم زه رحمان د زړه په سیل، بل مطلب مې نشته طلبګار یم ستا د مخ. زما عزتمندو، رحمان بابا وایي کله شو ناکله خریدار یم ستا د مخ، تیر تر سر و ماله په بازار یم ستا د مخ. یا الله، دا مو وایه چې زه د کله نه په تا باندې مین یم. زه کله ستا د مخ خریدار جوړ شوی یم. زه خو د ازله تا پیدا کړی ستا د خپلې مینې دپاره یم. د انسان د راتګ مقصد په دې دنیا کې انی جاعل فی الارض خلیفه، دا صرف او صرف الله سبحانه وتعالی د انسان د خپلې مینې دپاره پیدا کړی دی. او کله چې انسان په زړه کې د بل مینه ورننه باسي او خوندي کوي، الله سبحانه وتعالی په د باندې غصه شي، د ده نه خفه شي، ځکه بیا عذاب راځي، ځکه بیا الله عذاب ورکوي. تاسو ته پته ده زما عزتمندو، موږ وایو الله رحمان و رحیم دی، هغه به موږ له عذاب نه راکوي. بېشک عذاب به نه راکوي، چا چې ورسره مینه وکړه مزې به وي. خو د الله یو صفت دی المنتقم، انتقام والا. او المنتقم ولې دی؟ عاشق چې کله د یو معشوقې سره مینه کوي نو د ده نه مهربانه په معشوقه باندې په دې کائناتو کې بل څوک نه وي. خو چې کله معشوقه قدم په قدم بېوفایي کوي، بېرخي کوي، نو عاشق بیا انتقامي شي، هغه مینه په انتقام کې بدل شي. کله چې په انتقام کې بدل شي نو د ده نه بیا سخت منتقم نه وي، بیا د ده نه سخت انتقام اخیستونکی بل نه وي. دی بیا د معشوقې په غوښو نه په وینو باندې هم نه رضا کېږي. زما عزتمندو، تاسو اورئ موږ اورو ډېر قتلونه په یارۍ دوستۍ کې کېږي، ډېر قتلونه په مینه محبت کې کېږي. خاوند ښځه مړه کړه، ښځې خاوند مړ کړو، یار یاره مړه کړله. دغه تاسو به وینئ. دا ولې؟ د انتقام د انتقام د وجې رور مړ کړو، دا هم د مینې دغه دی. او ورور چې دی خور مړه کړله، دا ټول د مینې په وجه باندې کېږي چې ما څه کول او ده څه وکړو. الله المنتقم دی، د ټولو انتقام اخیستونکو نه ټول نه زیات انتقام اخیستونکی. وجه څه ده؟ چې مینه هم د ټولو نه زیات کوي. الرحمن الرحیم ارحم الراحمین دی، د ټولو مینه ناکو نه زیات مینه ناک. نو رحمان بابا ورته وایي چې دا مو وایه چې د کلي نه زه خو پیدا، زما د راتګ مقصد ستا سره د مینې دی او زه ستا سره مینه کوم. تیر تر سر و ماله په بازار یم ستا د مخ، هم د دغې له وجې نه زه ستا په مخ باندې د خپل سر و مال نه تیر یم. بس چې ته ستا عموم ستا په لټون کې که زما سر لاړ شي، مال هم لاړ شي، پروا مې نشته. زه ماین په تا یم، بس چې تا حاصل کړم ټوله دنیا دې زما تاوان شي، ورکه دي شي، او چې تا عموم بې د ستا له مخه نور مې هیڅ په مخ کې نشته، هسې رنګ نه تلی په ناتار یم ستا د مخ. زما په نظر کې ستا نه علاوه بل څوک نشته دی، بې د ستا له مخه نور مې هیڅ په مخ کې نشته. زما د مخې څوک دي؟ زما مقصد هم ته، زما منزل هم ته،
او زما لا مقصود فی الکونین الا الله، لا مطلوب فی الکونین الا الله. ستا نه علاوه په کائناتو کې، په کونینو کې زما بل څوک منزل مې نشته. زه به درځم تعالی، زه پیدا تعالی یم، زه ستا د مینې لپاره یم، زه مین پتا یم، ستا نه علاوه بل چا مین نه یم. او هسې رنګ نه تلی په ناتار یم، ستا د مخ دغه رنګ یې لکه څه په عجیبه رنګ کې زه ستا د مینې د ناتار د ظلم چې دی هغه داسې اخته شوی یم په دغې د ستا د مینې په دې ناتار ورته یا ورته ظلم چې ورته وایي که نه، مقصد ظلم نه دی. دا څه دی؟ دا یو عاشق د خپل عاشق معشوقې سره د مینې د اظهار دپاره عجیبه الفاظ استعمالوي. نو دا رحمان بابا په دې ستومان نه دی. خو خپله مینه چېرې زما زه ستا مینې د هر څه نه وښکلی یم چې کله زه ستا په مینه کې ډوب شوی یم، بس هر څه مې پرېښي دي، هېڅ مې هم نشته دی، بس ته او ستا مینه ده. هیڅ په سترګو نه وینم دا خپل صورت چې کوم دی، ډوب تر هسې حده په انوار یم ستا د مخ. ستا د مخ په انواراتو باندې زه داسې ډوب یم چې خپل ځان هم نه وینم. ستا په مینه کې ما ځان ورک کړی دی، ما خپل ځان په تا کې جذب کړی څه چې مجذوب چې ورته وایي که نه، مجذوب لیونو ته نه وایي. مجذوب دا هم نه دی، دا وهابیان چې ودا وایي چې را مجذوب دی ته وایي که نه. مجذوب څه ته وایي؟ چا چې یعنې څوک په الله کې جذب کېږي نه، د الله په مینه کې جذب کېدل. مثال سپنج راوالو مونږ که نه، سپنج او په لوښي کې اوبه په جام کې پیالې کې اوبه مونږ پکې سپنج کېږدو. سپنج څه چل وکړي؟ اوبه جذب کړي. نو دا اوبه په سپنج کې جذب شوي ده. د الله سبحانه وتعالی د مینې مثال د سپنج دی، مونږ اوبه یو. او رحمان بابا وایي چې زه ستا په مینه کې جذب شوی یم، هېڅ په سترګو نه وینم د خپل صورت چې کوم دی، زه ځان نه وینم. نو نور خلق به څه کوي؟ خپل ځان نه وینم چې زه کم ځای یم. نو د دنیا نه بس خبر شم. داسې زه ستا د مخ په انواراتو کې، ستا د ښایست کې، زه ستا د ښایست په دریاب کې زه ډوب شوی یم. او زما عزتمندو د انسان دا مخ هسې هم د الله سبحانه وتعالی انوارات دي. څوک چې په خپل مخ یعنې د انسان په مخ باندې غور وکړي نو د به خامخا د چا سره؟ د الله سره مینه راځي. دود د آه اوکاږم په بانه د تماکو، سوی لغړن مدام په نار یم ستا د مخ. زه اسویلی چې دی، زه ستا د مینې په اور باندې سوځم. نو انسان چې سوځي نه لوګی خیږي، د زړه اصل کې روح سوځي که نه. د الله په مینه کې سوځېدل دا نه لکه څنګه چې په اور سړی سوځي، نه، دغه سوځول ځان له شی دغه خوږ دی. الله دې موږ ته ټول د الله د مینې اور نصیب کړي چې زموږ د روحونه او زړونه پکې وسوځي. نو رحمان بابا وایي چې دود د آه اوکاږم په بانه د تماکو. زه چې چیلم راوالم نو چیلم کې تماکو نه وي، خو زه هسې خوله داسې کړم او دا زما زړه ستا په مینه کې سوځي. نو بس هغه خولې نه مې لوګی وځي، ستا د مینې د اور هغه لوګی زما د خولې نه وځي. نو خلک وایي چې ردی چیلم څکي، زه چیلم نه څکم. دا لوګی چې وځي زما د خولې نه او چیلم مې مخې ته دی، نو دا خلکو ته زه ستا مینه نه ښیم چې زما مینه څومره د الله سره ده، یا چې خلق زما نه خبر نه شي چې رحمان د الله په مینه کې داسې سوځي. زما عزتمندو د الله مین اکثر داسې چې هغوی خپله مینه چاته ښیي، ځکه نه اول ښیي. ګور دا کیفیت یې په عاشقو باندې. کله چې د الله سره مینه شروع شوه نو الحمدلله دا کیفیت په انسان باندې تیریږي، د عاشق باندې. کله چې یو انسان په الله باندې مین شو، دی غلی نه شي پاتې کېدی. دی به یو لځي، بل له به ځي، بل له به ځي، هغه مینه به ورته بیانوي او هغه به هم راکاږي د الله دې مینې ته. خو څوک په الله باندې څه کوي؟ لکه تاسو په خدای پاک یقین وکړئ، د دنیا داسې میدان نشته دی، داسې انسان نشته دی، لکه په شعبو کې داسې شعبه نشته دی چې په هغې شعبو هغې مشرانو سره ما خبرې نه کړي، د الله مینې مې ورته وړاندې کړي نه. او داسې څوک نشته دی چې چا زما د الله مینه قبوله کړي.
نو په شروعاتو کې داسې چې انسان باندې د الله مینه غالب شي، نو دی ګرځي چغې وباسي، یو ته وایي بل ته وایي بل ته وایي، چې پوه شي چېرې د الله مینه څوک نه قبلوي، د الله مینه څوک څه کوي، نو دی بیا غلی شي، بیا یې چاته نه وایي او بیا یې په زړه کې پټه ساتي. نو رحمان بابا هم د دغه کیفیت نه تېر شوی دی، خلکو ته د ښودلو نه د ویلو نه بیا چل کوي. بیا که په ده باندې څه تکلیف تېرېږي او څه آه و فغان کوي، نو خلکو ته یې نه ښیي، بلکې چیلم راوالي او د خولې نه لوګی وځي، نو دی وایي چې دا د تماکو لوګی دی. نور وګړي واړه همګي د دنیا کار کا، زه همیشه غرق په انتظار یم ستا د مخ. رحمان بابا وایي چې نور ټول خلق دا اوس خلق ولې الله سره مینه نه کوي؟ ځکه چې ټول د دنیا کار کوي. د دنیا کار او د الله مینه دا د یو بل دا په مخالف سمت باندې روان دي، خط مخالف چې ورته وایي، یو خط داسې روان دی بل داسې روان دی، نو دي چې څومره روان دي دومره به د یو بل نه فاصلې سوا کېږي. دا داسې نه دي چې یو بل ته دا خطونه را روان دي، بلکې داسې روان دي. نو زما عزتمندو، څوک چې د دنیا کار کوي او دنیا سره مینه کوي، د الله سره به مینه پیدا نشي. نو رحمان بابا وایي چې زه نور وګړي واړه همګي د دنیا کار کا، زه همیشه غرق په انتظار یم ستا د مخ. ټوله دنیا چې دا هغه د دنیا کار کوي، ټول انسانان، صرف زه یم چې ستا د مینې هغه کار کوم، ستا سره مینه کوم. او شکر چې اخلاص کړم د خلکو له مینته، سر په سجده ایښې مینتبار یم ستا د مخ. دا یو ډېر لوی شعر دی. شکر چې اخلاص کړم د خلکو له مینته، شکر چې اخلاص کړم د خلکو له مینته. یا الله ستا د مینې څه چل وکړو؟ ستا د مینې خو زه د خلکو د محتاجین اخلاص کړم، د خلکو د مینته اخلاص کړم. خامخا د دنیا کاروبار چې څوک کوي دی بس د چا نه چا مینتبار به وي. یاره کو ډېر مالداري که نه او ډېر غټ اثر رسوخ والی، نو د وزیر ته به سر ټیټوي، خو د هغه نه مخوي نو وزیر اعظم ته به سر ټیټوي، د وزیر او د وزیر اعظم ښځو ته به سر ټیټوي، د هغو بچو ته به سر ټیټوي. مینت پکې سجده به چاته کوي؟ رحمان بابا وایي چې شکر چې اخلاص کړم د خلکو له مینته، او سر په سجده ایښی مینتبار یم ستا د مخ. ستا مینې څه چل وکړو؟ زه یې د دنیا د هر چا د مینت نه خلاص کړم، د هر چا ته د هغه د ټیټې د هغه ته د مخې د ټیټېدو نه خلاص کړم. بس ستا ته پروت یم په سجده باندې، او ستا نه ستا مینه غواړم. دنیا مې نه ده پکار، عزت مې نه ده پکار، شهرت مې نه ده پکار، وطن مې نه ده پکار، هېڅ شی مې نه ده پکار. نو دا ولې ستا مینه مې زړه ته راغله؟ چې کله د الله مینه زړه ته راشي، د دنیا مینه لاړه شي، بیا د دنیا خلق به د ده مینتباري وایي ما ته دعا وکړه. او د چا په زړه کې چې د الله مینه نه وي او د دنیا محبت یې، نو څه دی د خلکو د یو بل. پلار به زوی ته محتاج وي، بچي به پلار مور ته محتاج وي، خور به ورور ته، ورور به ورور ته، یار به دوست ته، عوام به حکمران ته، حکمران به عوامو ته، مالک په نوکر ته او نوکر به مالک ته محتاج وي. دا مسافر به مقیم ته، مقیم به مسافر ته محتاج وي، مالدار به غریب ته، غریب به محتاج، غریب به مالدار ته محتاج وي. دا ولې؟ او دوی به د یو بل مینتونه کوي. وجه څه ده؟ چې د الله مینه نشته. او کله چې د الله مینه راغله، الله غني دی، دا انسان غني کړي. رحمان بابا وایي چې شکر دی چې ستا د مینې یا ستا د مینه څه ده؟ دا موږ ته سبق راکوي چې وایي تاسو د الله مینه کوئ، د هر څه نه به خلاص شئ، د هر چا د مینت نه به خلاص شئ، چا ته به حاجت نه وي، او الله به ضرورتونه پوره کوي ستاسو. او بیا رحمان بابا په آخر کې وایي هره خوا چې درومم زه رحمان د زړه په سیل، بل مطلب مې نشته طلبګار یم ستا د مخ. رحمان بابا وایي چې هر طرف ته ځم د زړه په سیل ځم، زما د زړه څه کیفیتونه چې دي، زما د زړه هر خواهش چې دی، څه خواهش هم پیدا کېږي که نه، زړه کې خواهشات پیدا کېږي، دا وې دا وې دا وې دا وې که نه، چې الله مینه نه وي که نه. یاره چا کور نه وي، ځمکه هم نه وي، کور هم نه وي، یو چې وړوکې غونډې کې بس دو کمرو والا کور یې خو چې بیا چې هغه راشي دا به ځمکه والي کور، بیا چې هغه کور راشي چې دې نه غټ کور، بیا ګاډي، قسمه قسم خواهشات پیدا کېږي. نو رحمان بابا د عاشق په زړه کې څه خواهش دی؟ هره خوا چې درومم زه رحمان د زړه په سیل، زما په زړه کې چې هر خواهش هم پیدا کېږي هغه ستا د مینې دی، بل مطلب یې نشته طلبګار یم ستا د مخ.
زما په زړه کې بل خواهش نه پیدا کېږي، صرف ستا د مینې خواهش چې کله به ستا سره ملاقات کوم، کله به ستا دیدار کوم، کله به ستا سره ستا وصل کوم. نو دا د عشق حال زما عزتمندو د رحمان بابا کلام دی. کو چې تاسو خوښ شوي د الله د رضا لپاره نور خلکو ته ورسوئ چې ثواب مو وشي. دا تبلیغ دی او په دې تبلیغ کې زما سره حصه واخلئ، تاسو په خپله اورئ، بل ته هم رسوئ.